لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد دير محترم او عزت مند مشران همزول او کشران رونو در رمضان المبارک میاش سایه فگند او پدې ټول عمر کې او پدې ټول ورځو کې او پدې ټول میاشتو کې دا الله په نس باندې د اجر په لحاظ سره د ثواب په لحاظ سره د رمضان المبارک د میاشتې نه او د دې ورځو نه او د دې ساعتونو نه قیمتي ساعتونه نور نشته الله تبارک وتعالی دې د دې ساعتونو د قیمتي جوړولو موږ ته توفیق راکړي خو صرف دومره خبره یو نن تاسو اهم خبره واورئ چې دا اصولي قاعده ده د شریعت او مسلمه اصول دي چې د کم کار اجر زیاتی د کم نیکی اجر زیاتی ثواب ډیری اهمیت ډیری څنګه چې لکه روژه ده او د روژې اهمیت ډیر زیات دی او دومره لوی اهمیت دی چې الله تبارک وتعالی دا عمل د خپل ځان دپاره ګرځولی دی الا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به دا روجا دا نور و اعمال و پشان پا حساب کتاب کی ندا بلکہ دا زما دا پارا دا زما پا خپل دا دی اجر ورکو دا دی وجنا دا دی اهمیت دیر زیاد شونو دیسی چه کم اعمال چه داغی اهمیت زیاد شی اجر زیاد شی ثوابی زیاد شی نم دق شان پا دغ وقت کی دا گناہ کولو وبال او داغی سزام دیر زیادی نو کم عمل کی چه ثواب و اجر دیر دے داغی پا پریخودو کی گناہ دیر دے بیا او پا کم ورزو کی چه ثواب زیاد دے دے عبادت پا دی ورزو کی دے نافرمانی گناہ دیر زیاد دے نو پا عام ورزو کی نیکی کول او در روجی پا میاش کی نیکی کول دیر لوی فرق دے پا عام ورزو کی فرض مزدہ کول او پروجہ کی نفل ادا کول برابر دی او یو فرض پروجہ کی دا او یا فرض برابر دی ام دقشان چی دروجی پا میاش کی سوک گناہ کی دروجی پا میاش کی سوک نافرمانی کی
او د روجی په میاش کې څوک د الله نه بغاوت کوي او د الله حکم نه مني یعنی روجی نه نیسی یا درو پروجه کې نور گناهونه کوي نو د دې وبال هم ډیر زیات دی او د دې ګناه هم ډیر زیات ده د روجی میاش د دې لپاره چې زمونږ ټول ګناهونه زمونږ نه پاتې شي او مونږ نیکو ته متوجه شو او یوه میاش دا پریکټس او مشک وشي چې مونږ د ګناهونو نه ځان څنګه بچ کړو نو که مونږ د ګناهونو نه ځان بچ نه کړه شو په روژه کې نو په بله ورځ کې یا په بله میاشت کې یا کوم بل وخت داسې نه راځي چې په هغې کې دومره سهولتونه د الله له طرفه راغلي چې مونږ ځان د ګناهونو نه بچ کړو په دې میاشت کې شیطانان ټول تړلی شوي دي د نیکۍ موسم بهار دی د نیکۍ اسانې دي ګناه ګران شوی دی نیکو طرف ته توجه زیاته شوې ده شیطان او د شیطان ټول سازشونه هغه زمونږ نه بند شوي دي مونږ محفوظ یو د دې وجه نه د دې عظیمې ګناه نه هم ځان بچ کول دي چې د روژې په میاشت کې نافرماني ونه شي او یوازې دا نافرماني نه ده د روژې چې روژه مونږ ونه نیسو یا روژه ماته کړو یا په روژه کې بل داسې څه بلکې په روژه کې د روژې په میاشت کې هغه ټول ګناهونه چې کوم ته ګناه ویل کېږي د هغې سزا هم ډېره ده په روژه کې غیبت کول په روژه کې کنځلې کول په روژه کې چغلي کول په روژه کې په چا عیبونه لګول په روژه کې چا ته غلط نوم ویل په روژه کې په چا پورې خنداګانې او مسخرې کول په روژه کې د الله په عباداتو پورې خندا کول دا ټول هغه څه دي هغه ګناهونه چې د دې په عام حالاتو کې هم ډېره لویه ګناه ده لیکن په روژه کې د دې ګناه شناعت او د دې قباحت نور هم زیات شي سړی په نورو ورځو کې هم حرام خوري لیکن په روژه کې حرام خوري د هغې نه ډېره زیاته ګناه ده په نورو ورځو کې هم غلا کوي لیکن په روژه کې غلا د هغې نه ډېره لویه ګناه ده د دې وجه نه دا روژه د دې دپاره لعلکم تتقون دې دپاره چې تاسو تقوادار شي یعنی تاسو د الله د نافرمانۍ نه ځان د بچ کولو پریکټس او مشق وکړئ دې سره یو بله اهم او ضروري خبره چې نن ورسره امت ټول مخامخ دی بلکې دا زموږ اورېدونکي د پښتنو معاشره چې څومره ده بلکې زموږ ټوله ملکي معاشره او دا چې د چا چې د بهر دنیا تجربه شوي نو په بهر دنیا کې هم ټوله دنیا کې یو عمومي وبا ده بالکل وبایي کیفیت دی ده یو خو دا د کرونا وبا ده که نه دغه وبا نه دا بله وبا جوړه شوې ده او هغه دا ده تاسو په غور باندې دا خبره واورئ هغه دا ده چې ټول خلک وایي چې مونږ د روژې د شپې یخ یو زمونږ زنانه هم یخي زمونږ بچي هم یخي نارینه هم یخي چرته الا ماشاءالله څوک پکې لږ ساعت دپاره اوده کېږي ګینټه نیمه دې نه علاوه ټول یخي او بیا په دې باندې فخر هم کوو چې یاره د روژې په شپه کې مونږ نه اوده کېږو تاسو ښه په غور باندې دا خبره واورئ د روژې په شپه کې خوب نه کو نو عموما دا ښه خبره ګڼلې کېږي چې د روژې شپه په بیدارۍ تېره شي په یخه تېره شي لیکن تاسو دی حساس پوائنٹ او دی نکتې ته متوجه شئ چې دا خبره چې د روژې په شپه کې مونږ یخ یو محض یخ پاتې کېده هیڅ نیکي نه ده بلکې بار حادثه کېدای شي چې د روژې په شپه کې اس یخ پاتې کېدل ګپې لګول د میډیا استعمال او سوشل میډیا او یو شی کتل او بل شی کتل او ټوله شپه یخه تېرول دا د لوی ګناه ذریعه ګرځي هغې وجه دا ده چې د روژې شپه یخه تېرول دا د دې دپاره ده چې عبادت وکړي پکې نو ټوله شپه خلک یخ دي لیکن یو ټکی مونځ ونه کړي ټوله شپه خلک یخ دي یو آیت تلاوت ونه کړي ټوله شپه خلک یخ دي دوه رکعته مونځ ونه کړي ټوله شپه یخ دی او د سبحان الله ذکر هم یو پیره ونه کړو نو دا یخېدل خو هیڅ فایده نه کوي د روژې ټوله شپه یخه پاتې شوه لیکن بس یخ پاتې شوې نور خو څه پاتې نه شو دلته خو د الله عبادت لپاره یخ پاتې کېده دي د دې روژې د شپې یو یو منټ د الله په بندګۍ کې تېرول دي په ذکر او اذکار کې تېرول دي په تلاوت کې تېرول دي په دینی کارونو کې تېرول دي چې کوم خلک کم خدمت د دین کولی شي د قرآن کریم په درسونو کې د قرآن کریم په دعوت کې د ده په تبلیغ کې د نیکۍ په حکم کولو کې د بدۍ نه په خلکو بندولو کې د ښه کار د نیکۍ دعوت ورکول خلکو ته او د قرآن تلاوت کول ذکر اذکار کول الله ته سجدې لګول
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم با پا حرش پکے لیکن درو جی پشپو کی خصوصاً دمر والعڑو اللہ تا چخپے مبارکی با اوپر سے دے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ دھاوتا فرمائی یا رسول اللہ تو علی زان دمر استڑے کے تا تخو اللہ مخیو استنی ٹول معاف کری دی نو فرمائیل عائشی بیاز شکر گزار بندہ جوڑ دشم افلا اکون عبد شکورا چا اللہ ماستر دمر لو احسان کرے دے نز شکر گزار بندہ جوڑ دشم بیا نو درو جی دشپی گورے صرف محض یخ پاتی کی دن دی بلکہ عبادت کول دی نو دات نن دا تصور ختم کی دیر شی ورزی پاتی دی دادا اللہ دا رحمت عشر شروع دا ورپسی فوراً سباب السبا سورة زي پس دا مغفرت عشرة شروع كدو والا دا دا دوزخ دورنا دا نجات عشرة شروع كدو والا دا پا دي كي اللہ تخبل عبادت خودل دي اللہ تخبل بندگی خودل دي اللہ تا دا خودل دي زبنده ما دسترگونا اوخ کی بیده پکار دي جڑا پکار دا سجدی پکار دي اغا سجدی چه زمان دا نجات ذریعه جوڑشی اغا سجدی لگول دي محضی تک و سب نا محضی سر پز مکہ لگول نا بلکہ پس جدو کہ اللہ تا جڑل اللہ تا اوخ کی توی اول او دا اللہ مغفرت حاصل اول دا اللہ شفقت او دا اللہ رحمت حاصل اول او دا زان دا پارا دا دوزخ دا ورن دا نجات پروانہ حاصل اول دی ما دا نچی بحثی منگا صرف یخ پاتی شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی گورا کم سوک چی موس کی لیکن توجوی نشتے تاسو دا بل خبر بکی تاسو اہم و آوری چی عبادات چی مونگا سمرکو عبادات نو پا عباداتو کی ہم دیسی توجو اللہ تا پکار دا چیزا اللہ سر بالکل ہم کلامی ما اگر دا احسان مرتبہ بتاستا یادی احسان مرتبہ یعنی دی حد ترسی دل پا عبادت کی ان تعبد اللہ کانک تراہو فا ان لم تکن تراہو فا انہو یراک چیتا دا اللہ دیسی بندگیو کی گویا کتا اللہ وینی او کتای نوینی انہی دا تصور نشکو لیزا اللہ اینما نو اللہ تا وینی تا دا خو خام خدا خیال راولا چا اللہ ما وینی یعنی بالکل دا اللہ سر ہم کلامی زمگا رب انتا دیکھ نزدے دے اللہ تبارک تعالیٰ پا قرآن کریم کی فرمائی کنا کل از دما بندگان ستانا تپوس کئی زما پا بارا کی چیز زد چرت ہے ما فا انی قریب اجیب دعوت الدعی اذا دعانی زد نزدی ما دا دعا گانو غختلو والا دعا قبلو ما فلیستجیبو لی والیؤمنو بی زما خبر دی اومنی فما دی ایمان روڑی اللہ منتر نزدی دے اقربو الیه من حبل الورید دا دا انسان شہرگ انسان تا دیر نزدی ذکر دے چھ دا انسان پا حقیقت کے دیم دقشے دا دیر بل نزدی سیز دشت دے اللہ دا دیر نمزیات نزدی دے ذکر دا شہرگ دا غب پا قبضے قدرت کے دے نوچہ اللہ من تا نزدی دے نمونگ اللہ تا زان نزدی وگرنو اور من دا اللہ سرا ہم کلام شو من دا اللہ سرا دا شپی پتیارا کی دا خپل رب سرا مشغول شو باقی دا مناجات دا خپل رب سرا وکو او کدیسی نئی اسی شمار پورا کولی لیکن زم خلقی ننسوار تراو شمار پورا کئی شل رکات پورا کول دی نو زرزر کول دی تا سو یقین ہو کئی پا دی تراو کی چکم دا زرزر کی گی پا تیزی سر کی گی دا صورتو نو پتن لگی او پا شل منٹا کی او پا دیرش منٹا کی مکمل طول ہر سم مکمل کول دی دی نخو آغا خون نماسو سی گی کم خون چی منزگزار تا دا اللہ پا ملاقات کی ماسو سی گی دا مراد یوازی ندے بلکہ دلتا مراد دا دے چھ دا اللہ سر دا سی نزدی مناجاتو شی ہم کلامیو شی او زمان تجویز دا دے چھ ننس با دے دا کرونا وائرس او دا چھ کم وبار آغلی دا دے پا نتیجہ کی موتا دا زان لعباداتو لگ دیر مقامل او شوی دا پا کورونا کی مونگا زان لدا اللہ سر مناجاتو کو دا اللہ نا دعاگانی وغارو دا اللہ سر زان نزدی وگنو اللہ موتا دیر نزدی دے زمان خبری آوری او زمون مونگ وینی زمون در زرون و در آزدون و نخبر دے مون چه سوایو نا آغا اغی اوری او دا آغا پا اختیار کی دی چه مون سا غوارو مون صحت غوارو مون سمال و دولت غوارو مون دا دنیا سا حاجتو نخپل پورا کول غوارو دا دیر طول اختیاراتم دا اللہ سر دی دا بل حجا سر نشتے دا دیو جنہ مون اللہ تا چه ودریگو نو دا ودری دو آغا طریقہ
په کومه طریقه باندې چې زموږ زړونه الله ته متوجي الله ته متوجي. یو سړی په مسجد نبوي کې راغی، مونځ یې کوو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته کتل. نو دې سړي به کله خپل سر ګراو، کله به جامع برابرولې، کله یو خوا کتل، کله بل خوا کتل، داسې پوره یو دغه سلسله شروع. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې سړي په باره کې وفرمایل: لو خشع قلب هذا لخشعت جوارحه. که د دې سړي زړه الله ته متوجه وي، نو د ده اندامونه به هم الله ته متوجه وو. زموږ زړه الله ته متوجه نه وي، نو اندامونه هم متوجه نه وي. د دې وجه نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: وکم من قائم لیس له من قیامه الا السحر. ډیر کرتی ودریدونکی الله ته په مونځ باندې په عبادت کې د ده لپاره د بیدارۍ نه علاوه نور څه د ده میلاویږي، بس بیدار پاتې شو. نو چې کوم څوک بیدار پاتې کیږي، یو سجده لګوي، نو سجده دې مؤثره سجده ولګوي، مؤثره سجده ولګوي. د دې وجه نه دا د رمضان المبارک میاشت ډیره اهمه میاشت ده زموږ دپاره. د دې میاشتې د اهمیت پیش نظر هسې وخت ضایع کول نه وي. د مؤمن وخت ډیر زیات قیمتي دی، دا وخت زموږ نه هسې ضایع نه شي. د دې وجه نه د روژې چې څومره د روژې اهمیت دی، د روژې احکام دي، هغه هم په خپل ځای باندې ضروري دي. لیکن د روژې بنیادی روح چې دی هغه دا دی: لعلکم تتقون. چې دې دپاره چې تاسو تقوادار جوړ شئ، تاسو پرهیزګار جوړ شئ، تاسو د الله صحیح بندگان جوړ شئ. او داسې بندگان کوم ته چې الله بنده ویلي دي، او دا کوشش وشي چې الله موږ بطور بنده قبول کی په دې روژه کې، د روژې په دې میاشت کې. که موږ دا کارونه وکړل چې موږ الله به حیثیت بنده قبول کی، واقعی ته بنده، نو که الله موږ قبول کړو، نو بس دا ټول هر څه ډېر لوی مقام لري، ډېر لوی مقام لري، ډېر لوی مرتبه لري. هغه عمل چې الله یې قبول کی، هغه وړوکی نه وي. بیا تا یو وړوکی د په لاره باندې روان وي، او د په لاره کې دې یو ذره رسان سیز ولیده، دا دې اوچت کو یو ځای ته دې اخوا کېښودو چې خلکو ته نقصان ونه رسي. معمولي غوندې یو کار تا وکړو، لیکن که دا الله قبول کو، نو دا د ټولو اعمالو نه اوچت عمل دی. کوم عمل چې قبول شي، هغه بیا وړوکی نه وي، او کېدی شي یو عمل، یو عمل چې الله یې قبول کی، هغه د نجات ذریعه وګرځي. الله دې زموږ ټول اعمال قبول کی. خو زموږ دا یاد ساتئ، زموږ په اعمالو کې د قبلېدو طرف ته زموږ توجه، د الله سره تعلق، چې کومه نیکي موږ کوو، په کار ده چې موږ ته الله را یادي چې دا ستا د رضا دپاره کومه. یوه روپۍ صدقه ورکوو، نو موږ ته په ذهن کې، په زړه کې، دماغو کې، په زړه کې الله بالکل را یادي، اے الله ستا د رضا دپاره دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به قربانی کوله که نه؟ نو چې کله به یې چاړه راښکوده په خپله قربانۍ، او به فرمایل: اللهم منک ولک. اے الله ستا د طرف نه دی، تا دپاره دی، تا را کړی دی، تا ته واپس در کوم، ته قبول کا. ابراهیم علیه الصلات والسلام خانه کعبه جوړه کړه، لیکن د کعبې د جوړولو نه پس چې کومه دعا کړې ده: ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اے الله دا زموږ نه قبول کا، دا زموږ نه قبول کا، ته اورېدونکی یې او علم والی، یعنی زموږ خبرې اورې، او زموږ په نیتونو باندې خبردار یې، او زموږ په نیتونو باندې علیم یې، نو ته رانه دا قبول کا. نو اصل شی د په عباداتو کې د الله د طرف نه قبولیت دی، او قبولیت به اله راځي چې دا کار خالص د الله د رضا دپاره شوی. زموږ دا ټول کارونه د الله د رضا دپاره وشي. د روژې په باره کې زموږ مسلمانان ټول فکرمند وي، د روژې د احکام په باره کې. د روژې په باره کې خصوصا د روژې د نیولو په باره کې، چې د سهار د سبا د خطو نه پس تر د دور د پرېوتو پورې دا وخت دی. او موږ مخکم خبره کړې وه چې په افطار کې تعجیل کول، جلتی کول، او په سحری کې تاخیر کول د خپل وخت پورې، د هغې وخت نه اخوا ته نه، دا سنت دی. کله چې نور پرېوځي بیا تاخیر کول ګناه ده، او کله چې لا وخت نه یې راغلی نو روژه بندول ښه ځکه نه دي. که څوک خوراک بند کی خیر دی، لیکن دا ناجایز ګڼل چې یاره خوراک زه بندوم د مخکې نه، دا ښه نه دي. دا ټول احکام دي هغه چې زموږ تاسو حدود مقرر کړی دي، دې ته روژه ویلې کیږي. په دې وجه د روژې په میاشت کې چې دا کوم څه جایز کارونه په موږ باندې بند شي، ګوره په موږ باندې ډوډۍ خوراک بند شي، اوبه څکل بند شي، نو که چا خوراک وکړو نو روژه ماته شوه، که چا اوبه څکلې روژه ماته شوه، که چا د خپل کور والو سره کوروالی وکړو
نور یوازې روژه ماته نشو بلکې دی په دې د قصد قصدن ماتولو کې او په کوروالي کې خو بیا کفاره لازمیږي چې شپېته ورځې مسلسل به دی روجی نیسي او بیا مسلسل به داسې نیسي چې که په منځ کې یوه روژه ماته کړه نو بیا به دوباره اثر یې نه آغاز کېدو کفاره دې ته ویلې کېږي دا مسلسل به الا دا زنانه ماهواري پکې راشي یا پکې ممنوعه ورځې راشي نو دا روجی په ورځو کې چې کوم روجی ممنوع دي نیول نو یو د اخترونو ورځې دي د واړه اختر ورځ او د لوی اختر ورځ په دې باندې روژه نیول حرام دي ځکه دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ایام اکل و شرب دا د خوراک او د څښاک ورځې دي نو په دې کې خوراک څښاک وکئ یعنی چې څه شی تاسو پخوئ خپل الله چې څه درکړي دي هغه وخورئ وڅکئ او روژه دا د په دې دوو ورځو کې د دې نه علاوه په ایام تشریق کې روژه نیول ناجائز دي ایام تشریق دا چې کوم یو لسم دولسم د ذلحجې دي نو ګوره لسم خو یوم النهر دی د اختر ورځ ده او یو لسم دولسم ایام تشریق دي په دې کې روژه نیول ناجائز دي د دې ورځو نه علاوه چې کومې نورې ورځې دي نو هغه ټولې روژې ته نیولی شي نو د رمضان د میاشتې روژې خو فرض دي د فرض روجو په ځای باندې بل هیڅ شی قائم مقام نشي جوړېدی البته یو خبره تاسو واورئ د قضا روجو په باره کې چې دا خو ټولو ته معلومه خبره ده چې د رمضان المبارک په میاشت کې څوک قضا روجې نه نیسي لیکن یو غلط فهمي د خلکو راځي هغه دا هغه وایي چې یو مثلا اکثر د زنانو نه روجې پاتې کیږي نو د تېرې شوې رمضان روجې پاتې وي هغه لا نه دي نیولي نو بل رمضان پرې راغی نو کله کله خلک داسې وایي چې یاره دا هغه وړمبني رمضان د میاشتې روژې نیول اول په کار دي د دې هغه به وروسته نیسو دعا شروع چرته وکړي څوک چې د تېر شوي رمضان روژې په دې رمضان کې نیسي نو دا ناجایز دي د دې رمضان د هر رمضان خپل اهمیت په خپل ځای دی نو د چې کله د روژې میاشت راغله نو په دې کې نه د دې روژې قضا نیوی شي او نه بل څه قضا نیوی شي نه پکې نفلي نیوی شي په دې کې به صرف او صرف هم د دې میاشتې روژې نیوی کیږي هغه چې کوم قضا پاتې دي نو هغه خصم پاتې دي بل په روژې کې په میاشت کې چې کوم احتیاطونه کول دي یو ملګري سوال هم کړی دی او هغه دا دی چې د روژې په ورځ کې کله کله غلط خیالات راځي سوچونه راځي د ګناه د کار سوچونه راځي نو دا یاد ساتئ چې د دې وسوسو نه ځان بچ کول دا د مؤمن دپاره ډېر ضروري دي خو لیکن د وسوسو نه ځان سړی نشي بچ کولی شیطان د طرف نه دا وسوسې بار بار راځي دا احساس ډېر قیمتي احساس دی چې دا چا تپوس کړی دی چې ما ته وسوسې راځي زه څه وکړم یعنی ده ته احساس شته دی چې وسوسې راتله نه دي په کار د غلطو خبرو کول خو لرې خبره ده لیکن خیال په ذهن کې راتلل نه دي په کار نو دا سوچ ډېر قیمتي سوچ دی دا احساس ډېر قیمتي احساس دی الله دې دا هم دغسې وساتي نور خو موږ انسانان یو خیالات راځي بد بد خیالات راځي قصدن راوستل د دې ښه یو خبره پکې واورئ چې کله کله سوچونه راشي غلط سوچونه راشي زه پرې خفه یم نه مې دي خوښ لرې کوم لیکن کله کله داسې چې غلط سوچونه دي او زه د هغې نه خوندونه اخلمه خیالات دي سوچونه دي تصورات دي او زه باقاعده ما په هغې باندې یعنی د هغې نه مزې اخیستل شروع کړي دي د ګناه ذوق د ګناه نه خوند اخیستل یو د ګناه د کولو نه خوند اخیستل دي یو د ګناه د سوچ نه خوند اخیستل دي نو چېرته داسې نه وي چې موږ په خپل زړه کې د بدو کارونو نه د غلطو کارونو نه د بدکارو نه د بې حیایۍ نه خوندونه اخلو سوچونه کوو د دې وجې نه قرآن کریم کې چې کومه خبره ده کنه وان تخفوا ما فی انفسکم او تبدوه یحاسبکم به الله تاسو چې کوم خبرې په زړه کې پټې ساتئ یہی ښکارا کوئ الله به تاسو سره حساب کوي نو د پټو خبرو به الله ولې حساب کوي پټ سوچونه چې راځي وسوسې راځي دا خو موږ وایو چې دا معاف دي لیکن دلته هغه شی معاف نه دی کوم شی باندې چې موږ باقاعده قصدن و عمدن سوچونه کوو د هغې نه خوند اخلو نو ذوق د ګناه کله کله سړی ګناه کوي نه د یری نه ګناه نه کوي لیکن د ګناه خوند په زړه کې پروت دی د ګناه لذت په زړه کې پروت دی دا د ګناه لذت د زړه نه لرې کول او قصدن و عمدن سوچونه کول ناروا دي او ناجایز دي
لیکن دا چې کوم خیالات راځي او ته لری کول غواړي نو دا چې کله خیالات راشي دا لری کوه دا به بیا راځي بیا لری کوه او چې کلم ته دا څومره لری کې الله تبارک وتعالی به په دې باندې اجر درکوي او دعا پکار ده چې الله د غلطو خیالاتو سوچونو نه موږ واړی او ټوله توجه د الله عبادت ته د الله بندګۍ طرف ته شي. د دې سره سره سوال دام راغلی دی چې د غلطو خیالاتو په نتیجه کې کله کله او یا کله اسې په خوب کې د روجې په ورځ کې په خوب کې سړی هغه څه ویني چې سړی په یخ باندې خپل کور والا سره جایز چې کوم کار کوي نو هغه په ناجایز طریقه باندې ویني او بل دا چې په ناجایز طریقه ونه ویني د خپل کور والا سره په خوب کې چې دی په اودلې ځان له یوازې دی هغه څه یې ولیدل چې په یخه د خپل کور والا سره کوم څه کوي هم بستري یعنې کوروالی وکړو او په اودو باندې وکړو او هغه حالت ته ورسېد چې د خوند واغستو پکې نو دې به سکي وړم بدې خبره خدا را چې سوال هم شوی دی چې دا د ګناکار نه دی په دې باندې ته څه ګنا نشته دی. دا یو عمل دی چې د انسان کله جسمانی کمزوري کله د سوچونو کمزوري راشي خو باره دا یو کار چې وشي نو په دې کې څه ګنا نشته. یو خبره دویمه خبره دا ده چې ګنا خو نشته لیکن دې چې پاسي نو فوراً به غسل وکړي ځکه په ده باندې غسل واجب شوی دی فرض شوی دی پې نو غسل به وکړي او په غسل کې به دا احتیاط کوي چې د روجې په ورځ کې چونکې چې کله مونږ خولې ته اوبه اچو پوزې ته اوبه اچو مونږ خولې ته اوبه اچو غرغره وکړو غراره وکړو حلق اوبه راکاږو پوزه کې اوبه واچو نو دنې راکاږو نو په د روجې په ورځ کې چې کله غسل کوو نو صرف خوله به کنګال کړو او د خولې نه اخوا ته غراره یا پوزه کې اوبه اچول او راښکودل دا به نه کوو او دا هم پکې یاد ساتي چې بس دا غسل وشو. داسې نه ده بعضې خلک وایي چې داسې غسل په چا باندې فرض شو نو بیا چې کله دی وروسته د افطاري وکړي روژه ماته کړي نو بیا به غرغره وکړي اوبه به واچي ورا به کاږي پوزې ته به اوبه اچي نه دې ته حاجت نشته دی چې کوم په غسل کې کوم شی فرض دی نو هغه فرض کلي کول دي خولې ته مزمزه خولې ته اوبه اچول او استنشاق پوزې ته اوبه اچول نو فرض دا شوی دی غسل شوی دی. د دې وجه نه دې مسائلو ته تاسو بالکل متوجه اوسېږئ په دې خبره باندې په دې طریقه باندې متوجه اوسېږئ چې زموږ نه پروژه کې داسې څه غلطي ونه شي څه غلط سوچونه رانه شي غلط خیالات نه ځان مکمل که پروژه کې څوک خوب ویني چې خوب هم د نیکۍ خوب ویني ښه خوبونه ویني په خوب کې د الله د عبادت طریقې د الله سره د یو نزدېکت د جنت د دوزخ د اور نه د بچ کېدو او د الله د عبادت او د بندګۍ نوی نوی خیالات ذهن ته راشي او پروژه کې هغه سوچونه هغه فکرونه مخې ته راشي د کوم په نتیجه کې چې زموږ د روژې په میاشت کې مغفرت ممکن کیږي. الله تبارک وتعالی دې د روژې اصل مقاصد موږ ټولو ته حاصل کړي. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين.